تا د نسړی سړی جوړ کو پیسې او تا د سپینا زمره جوړ کو پیسې یا وسبخه مخا پیروغ زړونه غوسیږي وای یا چې پرېوت دی ازغه جوړ کو پیسې سپی دغه پونه بدور شاته کېدلو تا دا غجړه ظلمه جوړ کو پیسې تورش پدې کړه لورز ورځ دې تیار کړه وای یہ د زنګي دی رنگینه جوړ کو پیسې چې د کور پخپل خپو ودرې دې نشونو یتا هغه ټپ مړنه جوړ کو پیسې یہ دس پوگ مئی غندی دنیا تا دیکھ کارکنو یہ تنبل گی ندی ڈول کے جوڑ کو پیسے یہ عجیب غندی جادو در سر مل دے وچکو تک ندی گنے جوڑ کو پیسے یہ دا پتا دا پاک اللہ یو غٹ احسان دے یہ چی ہر خواہ دی ودانے جوڑ کو پیسے یہ سودائی غندی ہر کسا در پاسی گرزی وائی روح انسان دی لیوانے جوڑ کو پیسے من مروب داب دی پہر وطن چلی گنو یہ دا دشمن ندلالے جوڑ کو پیسے یہ شکر شکر چی رب تا دن پیسز کریوائی چنا سملدی سمے جوڑ کو پیسی یہ شڑاو پڑ پراتو حصہ پکی نونو یہ تاہ غاز مکہ پٹے جوڑ کو پیسی یہ ددری نپی کو ہاٹ تخلق درومی وائی ورت غر کی دی سورے جوڑ کو پیسی سہر کور ما خام لاہور شپپدو بیکنو یہ تا دباس شان جازو کے جوڑ کو پیسے یہ پسندرو کی بی خدا شاعران ستائنو چی دا خاور دی منگے جوڑ کو پیسی یہ حغا پوزا چی مچانے خوالنتلا یہ تاہغی لمی خکے جوڑ کو پیسی یہ دا امام و مقتدی پرک دی ورکنو ہر سڑی لدی پٹکے جوڑ کو پیسی یہ سیلنیان باورت خود سیل را درومنو یہ تا دا گل شان مخوزے جوڑ کو پیسی یہ لکور تینا دنیا فنا غختل زا یہ تاہم حغاز پیلنے جوڑ کو پیسی یہ شپاو رز دی لٹوی غم کی دیگر زینو یہ سمبندہ ندس شے جوڑ کو پیسے
یا یار اغیار کړي اغیار یار پریب جنگ سے زینو یہ سک خپلنا دی پردے جوړ کو پیسې یستاد غما دیر ځوانان در پدر شوی وای یہ ورته ژوند دی مرچکه جوړ کو پیسې یخ او بد تد چان ګوري خود رومي د مهدی منګره جوړ کو پیسې یہ دل سوزوائی تچ کوم سے پیدا کیږي وای وای یہ مونږ هم هل تکو رکه جوړ کو پیسې